بسم الله الرحمن الرحیم. چونکې تاسو ته پته ده چې مونږه د چې کوم ایکسپرټ کمپیوټر سرټ دی د هغه د طرفه چې دی که نه کورسونه بار اپلوډ کوو. نو دا زموږ انشاءالله لومبنی کورس دی د ایم ایس ورډ. ایم ایس ورډ کې چې دی که نه انټروډکشن نه واخله تر اخري اینډه پورې به ټول ځو. نو ستاسو چې کوم مطلب زموږ سره مینه ده، محبت دی، هغه د ډیره شکریا ادا کوم چې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، لایک کړئ، کمنټس کړئ. که څه ایشو وي یا څه خبره وي نو پاس نه تاسو موږ ته کمنټس کړای شئ او کمنټس په تر باندې رابطه کړای شئ او انشاءالله د لرې کولو به پوره کوشش کوو. د کمپیوټر دا لومبنی کورس دی د ایم ایس ورډ چې راځو او موږ یې سټارټ کوو. انشاءالله راځئ او موږ سره په کلاس کې حصه واخلئ. دوستانو راځو خپل ټاپک لا نن چې کوم ځای موږ سره د ایم ایس آفیس چونکې انټروډکشن دی، زړه مې په دې ښه دی چې انشاءالله ستاسو به دې نه ډېر زده کړه وکړئ. یو مقصد دپاره دی، یو مطلب دپاره دی، هسې څه خبرې نه دي پکې. نو لومبی چې دی که نه موږ سره ایم ایس آفیس راځي. ایم ایس آفیس چې دی که نه ټوټل موږ سره 7 پروګرامونه دي، خو 7 کې 4 چې دی که نه مونږ ټیچینګ وایز یا سټوډنټ وایز چې دی که نه ټیچ کوو. باقي چې دی که نه لکه مطلب کوم دا 3 چې دی ون نوټ، آوټلوک، پبلیشر، دا چې دی که نه عام جرنل کار دپاره استعمالېږي، لکه ایمیل لګلو دپاره یا چې دی که نه داسې سمپل ایډیټینګ پکړې، نو دا شیو دپاره استعمالېږي. لومبی موږ سره دی ایم ایس ورډ. ایم ایس ورډ چې دی که نه استعمالېږي ډاکومنټیشن دپاره. مایکروسافټ آفیس ته مایکروسافټ آفیس ځکه یې چې مایکروسافټ د کمپنۍ نوم دی، آفیس چې دی دفتر ته یې، چونکې په دغه کې ملټیپل پروګرامونه راجمع ځکه ورته چې دی مایکروسافټ آفیس یې. نو پیلپ کې دی موږ سره ایم ایس ورډ. ایم ایس ورډ یوز فار ډاکومنټیشن. ایم ایس ایکسل دی بیا یوز فار کلکولیشن. ایم ایس پاور پوینټ دی، پاور پوینټ چې دی یوز فار پریزنټیشن. ایم ایس ایکسس دی یوز فار ډیټابیس. بیا ایم ایس ون نوټ او ایم ایس آوټلوک چې دی دا موږ سره د ایمیل ایډیټینګ لپاره استعمالوي. بیا موږ سره ایم ایس پبلیشر دی. پبلیشر یوز فار سمپل میکینګ آی ډي کارډ ایکسیټرا، مطلب چې سم کې کنه سمپل کار پکې اخولای شي، اگر یوز فار سمپل میکینګ آی ډي کارډ وغیرہ پورې استعمالول شي. بل موږ سره لومبی پروګرام چې کوم راځي ابا موږ ان شاء الله ایم ایس ورډ چې دی کنه سٹارټ نه اخلو او اخلي اینډه پورې به انشاءالله ځو پکې. نو تاسو موږ سره اوسئ. لومبی پکې دی چې ډیفینیشن یې راځي. ایم ایس ورډ چې دی که نه سمپل یوز ما پهله په هغه کې درته وویل چې شي پر استعمالېږي ډاکومنټیشن دپاره. مایکروسافټ آفیس ورډ 2013 allow you to create and edit personal and business document such as letter, report, invoice, email and book. By default documents saved in Word 2013 are saved with DOCX. Word 2013 مونږ سٹارټ اخلو، 10 پکې شته، 7 پکې شته، خو 2013 زموږ سره هغه دی لږ ماډرن طریقې سره ایډیټ شوی دی. 2013 کې ډېر څه شته. 2013 ورډ چې کوم دی که نه دغه کې مونږه پرسنل اینډ بزنس ډاکومنټ کریټ کولیم شو او ایډیټ کولیم شو، مطلب جوړولی شو سر نه، او که جوړ نو په هغه کې ایډیټینګ هم کړی شو. دویم دی کې مطلب لیټر جوړولی شي، کې رپورټ لیکلی شي، انوایس لیکلی شي، ایمیل لیکلی شي او حتی چې بک هم پکې لیکلی شي. دا هر څه چې دی که نه په ایم ایس ورډ کې شي. بیا چې ایم ایس 2013 کوم فایل ایکسټینشن دی، مطلب د فایل کوم پهچان یې دی، هغه موږ سره ډي او سی ایکس دی. بیا موږ سره راځي انوایرمنټ، کوم چې هغه انوایرمنټ دی د ورډ والا. نو لومبی موږ سره راځي دلته فایل بټن، دې ته فایل بټن ویل شي. بیا دا وړوکی چې کوم ښکاري دې ته کویک بار ویلی شي، کویک بار. بیا دا پاس چې کوم ډاکومنټ 1 په لیکل شوی دې ته چې د ټایټل بار ویلی شي. بیا دریم دا درې چې کوم مطلب کراس بټن یې میکزیمایز مینیمایز سکرین وال لپاره استعمالېږي، دې ته کیپشن بټن ویلی شي. بیا موږ سره دا ټیپس دي، دا هوم، انزرټ، ډیزاین، دې ته ټیپس ویلی شي. بیا چې کوم په دغه کې اخکېږي مطلب کوم ګروپ وایز لکه فنډ، کلیپ بورډ، دې ته ګروپ ویلی شي. بیا دا وړوکی هغه چې پکې راځي که نه ډاټ، دې ته ډایلاګ بکس ویلی شي. بیا موږ سره چې کوم پاس لاندې تر خېجو دې ته سکرول بار ویلی شي.
چې کوم دا 1 2 3 تاسو ته ښکار دي ته رولر ویلی شي یو هریزنټلي یو ورټیکل رولر صحیح ده. بیا موږ سره دلته چې پلس ماینس نه هغه راځي دي ته زوم بار ویلی شي. بیا موږ سره چې دی که نه دا 3 اپشن راځي دي ته ویو بار ویلی شي چې ویو بار. بیا اخیری چې کوم راځي چې پیج یې په لیکلی ورډ دومره ورډزونه رشتي دومره پیج دي ته سټیټس بار ویلی شي. نو نن موږ سره د ورډ مکمل انټروډکشن اینڈ انوایرمنٹ باره کې خبره وه. انشاءالله نیکسٹ لیکچر کې به چې دی که نه موږ د فایل نه کار سټارټ کوو او تر اینډه پورې به ځو. نو موږ سره اوسئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ، لایک کړئ، څه کمنټس یې څه رایي څه مې ماته په کمنټس باکس کې لیکل شئ. انشاءالله د لرې کولو به پوره کوشش کوو. تھینک یو سو مچ.